أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قرآن دا د الله رب العالمین یو عظیم کتاب دی، اوچت شان والا کتاب دی. او د دې ډېر زیات فضایل الله رب العالمین په قرآن کې ذکر کړي او حدیثو کې هم. څوک چې په قرآن باندې ایمان نه لري دا کافر دی. قرآن باندې ایمان دا لازم دی د مؤمنانو لپاره او مؤمن لپاره. الله قرآن کې فرمایي ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. الله قرآن کې فرمایي چې مؤمنانو مسلمانانو یقینا دا قرآن چې دا د الله کتاب دی لار خي هغه لار چې هغه ډیره مضبوطه لار ده او ډیره قوي لار ده. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. قرآن بارک الله فرمایي چې دا قرآن مؤمنانو ته زیری ورکوي، هغه مؤمنان چې هغه نیک عملونه کوي، ښایسته عملونه کوي، د هغوی دپاره به ډېر لوی اجرونه وي، ثوابونه وي، ډېر لوی اجر وي د مؤمنانو دپاره. یعنی قرآن ښایسته لاره او قوي لاره مضبوطه لاره هم ښیي او ډېرې زیاتې ښایسته بدلې مؤمنانو ته هم الله په دې قرآن ورکوي. بل ځای کې الله فرمایي يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. سورة بقرة کې الله فرمایي چې الله رب العالمین د قرآن علم، د قرآن پویا، د قرآن فهم الله هغه چاته ورکوي چې د الله خوښه شي. چې د الله خوښه نه کنه نو د دې کتاب ته نه څوک په خپل طبیعت باندې کېناستی شي او نو الله دا علم ورکوي. الله وی دا زما خوښه ده چاته چې د قرآن علم، د قرآن فهم، د قرآن پویا ورکوي. بیا الله وی چې ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا. او چاته چې د قرآن پوهه ورکړی شو، د قرآن علم ورکړی شو، یقینا دې سړي ته ډېر زیات خیر ورکړی شو. د دې تصور هم نشي کېدلی. ډېر زیات اوچت او ډېر زیات لای تناهي خیر دې سړي ته ورکړی شو. خو بیا الله فرمایي چې وما یذکر الا اولو الالباب. قرآن نه پند او نصیحت نه اخلي مګر هغه خلک چې هغه د سوچه عقلونو والا دي. ډېر هوښیار خلک د قرآن د الله کې دی او دا ډېر عقلمن خلک دی. الله فرمایي سوچه عقل والا، خالص عقل والا د قرآن د پند او نصیحت اخلي. تاسو ګورئ دنیا کې خلک د دنیا د پاره ډېر شیان جمع کوي، بنګلې، ګاډي، موټرې، قسمه قسم تجارتونه کوي. خو الله قرآن بارک کې چې هو خیر مما یجمعون. الله فرمایي دا قرآن چې چا آیات کې په دې باندې عمل وکړ، الله فرمایي هو خیر مما یجمعون. دا قرآن ډېر غوره دی د هغه نه چې خلکو را جمع کړي دي. خلکو دنیا را جمع کړه، بنګلې زیاتې کړې، د دنیا ځمکې زیاتې کړې. خو الله فرمایي قرآن چا چې دا ورځ، چا چې دا ژوند، چا چې دا میاشت، چا چې دا خپله زندګي په قرآن تېره کړه، دې خلکو ډېر زیات خیر را جمع کړه. قرآن دومره عظیم کتاب دی. بل ځای کې الله ذکر کوي چې ان الذين يتلون کتاب الله. هغه خلک چې د الله کتاب لولي، مونږ پابندي کوي، د مال نه خرچه کوي پټ او ښکاره، تجارت لن تبور. الله فرمایي دا خلک داسې یو کار دی شروع کړی دی او داسې سوداګري او تجارت دی شروع کړی دی چې چېرته به هم دا تاوان ونه کړي. قرآن والا چېرته هم تاوان نه کوي. او دا داسې کتاب چې لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه. الله فرمایي څوک چې د قرآن خلاف کوي، په چا قرآن بد لګېږي، د قرآن خلاف کوي، د قرآن درس ختموي، د قرآن کریم د الفاظ په بد لګېږي، الله فرمایي دا داسې کتاب دی چې باطل نه د دې نه مخکې طرف ته راتلی شي، نه وروسته طرف ته راتلی شي. بس الله دې حفاظت کوي. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، روایت د بخاري دی، خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. د الله پیغمبر فرمایي په تاسو کې مؤمنانو غوره انسان هغه دی، غوره مؤمن هغه دی چې هغه قرآن زده کړي بلکې وښيي. بس د قرآن استاد
او د قران شاګرد دا غوړ انسانان دی بل خلق یعنی بل چاته الله تعالی نبی سلام بل چاته غوړ نه وي غوړ انسانان په تاسو کې هغه دي چې قران زکه هغه بل تخي او قران دې کتاب دی اجرونو ثوابونو ته وګوره یو حرف د قران چې تلاوت کې د الله پیغمبر فرمای من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه د الله پیغمبر فرمای چې قران کریم یو حرف تلاوت کې یو حرف نو دې پر یو حرف باندې ونی کېدا والحسنه بعشر امثالها ایونی کېدا په لس کوم الله تعالی درکې بيد الله پیغمبر فرمایلا قول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف د الله پیغمبر فرمای و الف لام میم دا یوازې یو حرف نه نه بلکې الف ځان له حرف دی او لام ځان له حرف دی میم ځان له حرف دی الف لام میم چې تا تلاوت کړه الله تعالی دې شری کوي درکې دې شری کوي الله تعالی درکې دا دومره عظیم کتاب ډیر آسان هم دی الله غچا ته آساني چې هغه سره مینه ساتي بل ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمای روایت دی امام مسلم نے وما اجتمع قوم من في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله الله پیغمبر فرمای نه راجمع کیږي یو قوم څخه خلق چې انسانان د الله په کورونو کې یو کور کې لګم او تاو چې ناس دا چې یو قوم نه راجمع کیږي چې وي د الله تعالی د کتاب هغه درس او تدریس کوي د الله کتاب تلاوت کوي د الله تعالی کتاب یادوي نو الله څنګه دی خلکو سره سي مجمع او ټول کی سره الا نزلت عليهم السكينه یو زیر الله دی خلکو ته داور کوي چې دی خلکو ته الله تعالی سکونت ورکی آرام ورکی آرام دې یو نعمت دی چې دا نن سبا د ارچانه ورک دی دا په ډیرو پیسو باندې ګټل کیږي نه دا په ډیر زور باندې ګټل کیږي نه دا په ډیر غټ منصب باندې ګټل کیږي نه قران ولاو سره الله هغه دا وعده کوي دا الله پیغمبر فرمایي چې دې یو ټولګي کې نه قران تلاوت کوي قران درس او تدریس کوي دا الله پیغمبر فرمایي چې خلکو باندې والله سکونت راولېږي آرام دویم دا چې وغشیتهم الرحمه دا خلک به الله تعالی په خپل خاص رحمت کې پټ کی دا الله رحمتونه را روان قران درس او تدریس کوي وحفتهم الملائکه او پټي دي خلکو لره ملائکه د رحمت راځي او د ټولګي نش ګیر چاپیره کینی او دا ملائکه موږ دي ځنه ملائکه داسې دي چې نبی اسلام بل حدیث کې فرمایي ځنه ملائکه داسې چې هغه سیاحین دي چکرې کوي الله دنیا ته راولي چکرې لګي ګرځي دا ملائکه چرته یې قرآن درس او تدریس کیږي او چې قرآن د خلق ناشتي پیدا ملائکه ځنه کسان ځنه ملائکه راشي هغه د قرآن درس ووري د نور ملائکه ته کې راشي انسانان ناشتي او سړی ناشتي قرآن کریم درس او تدریس کوي ودا ملائکه راجمع کیږي دومره ډېر ملائکه راجمع شي اسمان ته دوی هغه ډیرواله وخیږي یو د بل د پاس دومره حجم د ملائکه زیات شي دومره زیات شي چې اسمانه پورې ورسیږي او دا ګیره د خلکو راچولي وکله چې دا درس ختم شي دا ملائکه الله تعالی شي الله ته یا الله وې دې چې انسانان ناس په دې ځمکه کې او استاد کتاب درس او تدریس کوو استاد پیغمبر خسته خبرې بیانولې د آخرت تذکره کوله یا الله وې الله ته خدای چا پته ده وې الله دې ملائکه ته دې خلکو څه غوښتل یا الله وې دې خلکو استاد جنت غوښتل استاد جنت غوښتل الله ستانه نعمتونه غوښتل نو ملائکه ته الله تعالی وې د سره پناه غوښتله الله ستاسو ور نه یریدل او دا ویل چې الله موږ د جهنم د ور نه وساتي او موږ د الله د عذابونو نه وساتي ملائکه ته الله وی اشهدوا تاسو گواشه په دې خبره باندې چې دغه خلکو د پاره ما جنت واجب کړو جهنم د ور نه نجات ور د قرآن به درسونه باندې نو دا الله پیغمبر فرمایي د ملائکه د مؤمنانو نه ګیره واچو ملائکه دا مؤمنان مسلمانان په خپل هغه دغه شان د پټ کی وذكرهم الله في من عنده بین نبی اسلام فرمایي او د دغه ټولګي او د دغه خلکو چې د قرآن درس او تدریس کوي د قرآن بیانېږي ایو کس لګي او نور ته وږي کوي وذكرهم الله في من عنده د دې خلکو تذکره الله په عرش کې کوي د ځان سره د دې خلکو تذکره الله د عرش کې کوي د ځان سره پلانکې احمد محمود عیسی پلانکې د قرآن ته ناشتي او الله الته ملائکه تذکره کوي وګوره تاسو پلانکې کس او قرآن ته ناشته وږي خیره او زما په قرآن کې او زما په الفاظو کې سوچ کوي بل ځکه د الله پیغمبر فرمایي قرآن الله کوم طاقت ور کړی القرآن شافع مشفع وماحل مصدق
الله پیغمبر فرمایي دا قران دې کتاب دی دا به ورځ په قیامت باندې تاسو له سفارش کوي ورځ د قیامت سخت ورځ ده دا قران به سفارش کوي دا سفارش به مشفع نبی اسلام فرمایي الله به دې سفارش قبولوي د دې سفارش دا قبول شوی دی ډیر وخت دنیا کې څه کار بن شي کنه او یو څوک سفارشي حکومت ته وګوري چاته وګوري کنه او دې چې حکومت هم خبره نه مني حکومت هم خبره نه مني او قران دې یو کتاب دی چې د الله د محکمې په وړاندې او د عدالت په وړاندې دې یو کتاب دی چې دې سفارش نبی اسلام فرمایي الله یې قبلوي بس کتاب ویلو ژوند دې به تر کړو مینه دې سره کړو عمل دې به کړو نو دا وبسته رب العالمین ته ستاسو سفارش هم کوي او الله ولا سفارش قبلي وما حل مصدق نبی اسلام فرمایي دا به الله سره ستاسو پار جګړه کوي د الله سره خبرې کوي او د دې خبرې به الله رښتیا غړي او دا قران ټیک وي ښه نبی اسلام فرمایي ستاسو پار به الله سره خبرې کوي چې دې ګوره ګناه کړی دا خو ګوره دې نو ویلم دې ګوره ګناهونه کړی دي خو دې په ما باندې عمل کړی دی دې ګناهونه کړی دي الله ستا کوتاهي کړی دا خو الله دې شپه به شو ګرولو دې زلوستلې ما الله ګور دې ګناهونه کړی دي ټول ورځ بس کړي خو لس منټه درس ته بکې ناستو کاروبار کې به دا فکر وو چې د شپې درس کې ما پوښتنه یو لس منټه درس یاته وځ کېنم الله دې زلوستلې ما دا سره معاف کا الله پیغمبر فرمایي مصدق الله دې قرآن خبرې ورشتیا غړي بيد الله پیغمبر فرمایي من جعل امامه قاده الى الجنه چې دا قران کریم په دې جون کې مخې ته وګرځاو کاروبار روستا گاړه روستا زمکه روستا خزه روستا بچی روستا ارث روستا یاره قران به یادوم قران ته بکینم په قران به عمل کوم الله پیغمبر فرمایي چې دا قران خپل مخې ته وګرځاو قاده الى الجنه نبی اسلام دا وعده ده چې دا سره به ډایرکټ الله جنت ته قران په سر بوزي ومن جعله خلفه قاده الى النار چې دا قران نستکو زدان بوج کو ایمان پلرم خوې مینو ایمان پلرم عمل پنه کوم ایمان پلرم او 15 منټه کې ناسو ته تیار نم ایمان پلرم خو یاره چکینم خوب راځي ایمان پلرم په دماغ باندې بوج راځي ایمان پلرم خو یادېږي منو ایمان پلرم خو یاره کولاوېدو تم تیار نم ایمان پلرم خو یاره یو ټکی م تلاوت کوم او د الله پیغمبر فرمایي چې کار چې د قران سره کوي قاده الى النار د خلکو ته الله پیغمبر فرمایي دا به چې جهنم ته اته او کال سپینګره شي خو یاره په دکان کې ستا د دکانداري تجارت ته کېږي نه دا ځنې د سپیر پارت والای کې خیر نټونه بکی د یو بوډا راته او کال بوډا په دکان کې نه چې کاغو تراشي هغه د پردو نټونه ته معلومه چې دا پلان کې ځای کې پروت دی او چې قران ته ګره چې ونه دونه شوی دا پیړه شوی دا عجب بیکار نه کوي والله کبه دی بچ پدې باندې بچ کېدل نشته رونو د الله پیغمبر فرمایي من قاده الى من د الله ومن جعله خلفه ساقه الى النار چې دا قران روسته وګرځو دا تاسو ګرځول د دنیا پرده تا یادې د دنیا د زمکو هغه انچ حساب تا یادې خو د قران په غټو حروف باندې نه پیګ نو د الله پیغمبر فرمایي دا سره به ډایرکټ جهنم ته